درپن زوس زر خلقو پر ما باروسا کرده ده و ما ده خپل امانت را کرده دی استایست ده جذباتو احساسم ستا درکم ستا استایست پریشانه استوی شایل زبا کتایسی و دوی گوتی زیاد پریشانه ام اوام دیر غط اوٹ را کرده دی زکر شایم که بدیم که سیاسیم که سرداریم پا تایست ده خلقو باندیم ده تایسی لاوز ما یو احسیاتو نستا رقبم که خدای که تایست باندی کرده زل خپل طرف دا سوال کوم چې د جذبات کار بنا اخو هغه الفاظ بنا ادا کو اس نه موږ پر کومونه خپاسي په دا پارون دوه سلیا تاسې کې نو کا سوې زل لور لای را روانې دم لما سر دم سکل زل شل کسانو ناصران ځوانان راغل ول سموږ و هر قرباني ته تیار یو موږ په هر څه کې در سره یو د خلق لمخه دا خلق دا مجلس کاوي نو هغه الفاظ به موږ پر سوشل میډیا هم نه ادا کوو چې له موږ پره کوم خفه سي زموږ هغه اوټران را ځه مایوسه سي زیاره ما ستا لپاره دوني عمت کوئ دوني خواري مه کوله نن ته د یوه سړي له وجې ځکه زموږ پره کوم یاته یې د یوه سړي له وجې زموږ پره ځله یاته یې نو تاسو ته زه دا سوال کوم چې د صبر مظاهره به کواستوئ هغه ځای چې ته راغی هغه ځای به که خدای کول زه به تاسو ته ثابته کوم پاته شو څو کسان به نن ورسي اته لس کسان د موسی خیل و ډي سي ته به دا د نن ورځې مجلس بیان کړي چې خلک پر دا حالات باندې ناست دي زموږ له طرفه د صبر مجلس ورته سوی دی مهرباني وکړه بالا دا رپورټ ولږه چې کوم حقداران دي هغه د خپل حق غوښتنه کوي خان صاحب ته دعوه تر کوم چې هغه د خپلو خیالاتو اظهار وکړي سردار بابر خان صاحب نحمد و نصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دلتا راغلي بزلا مسخيل لمختلفة علاقو لمختلفة قومو لمختلفة باچانو قدرمن شملورو مصرانو علماء کرام هم راغلي دي زوانان هم راغلي دي مصران هم راغلي دي زه ستایست دا نن راتګ ستایست دا جذبات ستایست دا غیرت ډېره زیاته شکریا ادا کوم د انتخابات تر شروع له مخه تقریبا اتلس نولس میاشتې به کېږي چې د عمران خان ګورمنټ تللی دی زموږ خو دا سوچ وی چې موږ به د خپل اقتدار په اخر کې راځو وم سخیل قوم ته به د خپلو ترو پنځو کلو مجلسونه کوو چې موږ ته دا حده کوشش کړی دی تاس امانت را کړی دی ته دا حده کامیابه سوي یو یا ته دا حده ناکامه سوي یو خو له بدبختۍ په ملک یو داسې حالات جوړ سوی داسې مشکلات جوړ سول سی و عمران خان ته د دوه پارټۍ ته د دوه ملګرو ته لور نه لور پریشانیانې جوړې شوې زه یې ته خپل مقصد نه کوم الای سي زه خپل قوم خپل ووټر خپل علاقې له راسم و دوی ته خپل ښه کارکردي یا خدا نخواسته هغه کارکردي چې زه کې ناکامه سوی یم هغه بیان کوم بیا چې د الیکشن سلسله شروع شوله بیا زه په الیکشن کې نه راغلمه چې دا مشوره به مه کوله سي اوس عزیزانو زه پر قومي ودرم پر صوبایي ودرم د ځان په سوچ باندې چې په قومي کې ودرېدلمه بیا راغلم درې څلور شپې مه دلته وکړلې و ملګرو ته مه دا وویل چې تاسې خپل عمت کوئ زه به پر دا نور علاقو ګرځمه کنګری کې دا وینا ما وکړله ما ویلې چې ډېر مشکل حالات راغل زه به هم کېدای شي بېزاره سوی وای که خالی بابر وای که تر بابر لشا دا یو ټکی مه وای د مسخیل غما بم د دا نور خلکو رنګا دا خپل پارټۍ دا خپل لیډر یې لکړی وی خو ستایس د دا خلکو دوا به راسره وله خدای به مه دا پرده کوله چې په مشکل حالات کې به مه هغه سړی نه وي یې لکړی چې زه هم دا یا یمه نن پره پاکستان دا یا یي چې دا سړی پر حق باندې په جیل کې دی پر حق باندې ولاړ دی داغه بعد د الیکشن سلسله شروع شوی ده په الیکشن کې پر څلورو سره ځلو چې زه ورغلی یم پر مختلفو قومو زه ورغلی یم د
د دا کومو د دا سلو د دا خلکو د الله قدر وکړي، الله دې عزت وکړي. دغو خلکو له ما سره په ډېره کلکه ملګرتیا کړې ده. چې کوم ځای له زه ورغلی یم، خلکو به دا راته ویلي وي له موسخې له بار په دا درو زلو کې چې د اوټ پیډ به موږ ته وینا مه کوه، اوټ موږ و تا ته درکوو، خالد ته موږ ځان راورسوه. خو د ډېرو علاقو پورې در سره زه ونه رسېدلم. په موسخیل کې دلته زه خبرېدم، غیرتمند قام وای، هر سړي احمد شروع کوي، هر سړي منډه شروع کړه. ډېر خلک به خفه هم ول، ډېر به ګیله من هم ول. له ډېرو سره به د ښو قولونه سوي او ښه به هم نه ورسره سوي. خو بیا هم دا خلکو وویل چې موږ له تا سره احمد ته اوس پر ټلیفانه به د چا رابطه ونه. خبره دا ده چې دا مشکلات به موږ ته جوړ سوي دي په دا الیکشن کې. خالي د ریزلټ مشکلات نه دي، د ریزلټ له مخه و موږ ته نور ډېر داسې مشکلات جوړ شول چې موږ یې بیا له دا پارټۍ بېزاره کولو، له دا سیټه یې بېزاره کولو. کله خو به داسې حالات جوړ شول چې موږ به دا وویل چې په دا ملک کې، په دا صوبه کې د عزتداره سړي لپاره د سیاست لار در سره مناسبه نه ده. که ته په خپله مرضي سیاست کوې نه یې سی کولی، که ته په خپله مرضي د یو ایماندار سړي ملګرتیا کوې نه یې سی کولی. که عوام و تا ته اوټ درکوي، تا ورغواړي، ته تا خلکو ځانه نه سی رسولی و تا ته پر مختلفو لورو مشکلات جوړوي. خو بیا هم الله زموږ پرده کوله، خلکو په ډېر غټ تعداد باندې اوټ و موږ ته راکوي. له څلورو زلو ځا و موږ ته درې پنځوس زره اوټه میلاو شوی. خو د څلورو زلو د ځوانانو په همت باندې ازموږ اوټ له موږ غلا نه شوی. و موږ ته غټه پریشاني و ماته دا وله چې درې پنځوس زره اوټه خلکو و ماته راکړی دي، لیا پنځوس دی لیا شپېته دی. خو دا نه خواسته کې دا اوټ زما د پر لس ودراوی، پر اته ودراوی، پر پنځه ودراوی. عوام به هم پریشانه وي، خو دا نه خواسته زما به هم پر دا دنیا او پر دا څلورو زلو پر خلکو دا نیت بد وي چې کولونه ول، استقبالونه ول، و ماته دا اوټ خلکو نه کوي. راځه یې تر ځان تر کلم. زه پر دا د الله شکر ادا کوم چې کوم اوټ و ماته عوام راکوي هغه اوټ له ما نه دی خلاص شوی. که خلاص شوی دی له موږ ځه، زموږ سیټ خلاص شوی دی. اوس به پر سیټ زه یو څه مجلس درته وکړم. دا ټیم په سیاست کې تر عمران خان مشهور سړی نسته په پاکستان کې. دغه سړی په دا اوس الیکشن کې یو سل نوي سیټان اخیستي دي. یو سل نوي سیټان یې په دوباره ګنتی کې لا د ریزلټ په بدلېدو کې راکم کړي دي، تر پنځه نوي پورې رارسولي دي. خبره دا ده چې زموږ مشکلات و موږ ته له لو سره راجوړ دي. خدا نه خواسته د بابر له سره سره بد نه دي، د موسخیل قام له نامه سره بد نه دي. چې نن زه و تا ستا هغه مجلس وکم د ځان لپاره، د ځان د سیټ لپاره، چې دا زیاتي خالي له ما سره ده، دا زیاتي خالي له موسخیل قام سره ده. زیادتي که شروع ده له عمران خان سره شروع ده، زیادتي که شروع ده په پاکستان کې له پنځه ویشت کروړ عوامو سره شروع ده چې و دوی ته د دوی د حق استعمالېدو لپاره هغه مشکلات دي چې دوی کوم کنډیډیټ ټاکي هغه کنډیډیټ راوژي، او چې کوم کنډیډیټ د سرکار خوښ دی هغه کنډیډیټ ته نوټیفیکیشن میلاوژي. و موږ ته په دا الیکشن کې لور له لورې چې تکلیفونه مشکلات جوړ شول، دا یو ټکی که ما منلی وای چې زه به سبا دا اوټ و دا نورو پارټیو ته ورکوم، شاید چې نن به دا حالات نه وو. خو زما غیرت دا نه برداشتول چې سبا خدا نه خواسته زما له وجې زما وکام ته څوک دا مجلس وکړي چې تپارونده پورې قول وي، تپارونده پورې حلف وي. نن ستای سړي د ځان د اقتدار لپاره، د ځان د وزارت لپاره د حق سړي ملګرتیا اعلان کړه چې د کوم سړي پر نامه باندې د څلورو زلو عوام و ده ته اوټ کړی دی. خبره دا ده چې که د یو وار سوچ ما کړی وای زه به کامیابه ولم نن،
خوزه خالی د سیاست سوچ نه کوم او نزه په خله ډیر ویناوی کوم تاس بس ما ډیر ویناوی نیو اوریدل خبره دا د زدا یم انسان هغه دی چې په کردار او دنیا ته یو شای وشکارا کوي دا د خله په وینا کزه هر څو نه وژغ غم سبا ز په کردار و تاس ته و دا څلور زلوت و دا پانچه ته نو روخه زم نو ثابت سم بیا به هر چه مزما ناکامی وی هر چه مزما کمزوری وی خبر داده سی دا سلور زیلو دا اوام پردازی شکر گزاره ایم سی زموز های کیکی اوچ دا خلقو میخوزه که لمسخیل علی ها چه ام دونی خلق نو را رسیدلی لش زوانان را رسیدلی ول دا نور زیلو خلق پر دا دفتر ورته ودریدل سی دا درو ریزلت دا درو زیلو ریزلت راغلی دی دا درو زیلو ریزلت بیوار و مشت راشکار که بیا بی پاغ رنگ اپلود که الیکشن کمیشن آف پاکستان تا دا خلق پا مینت پایندی دا درو زیلو سکم ریزلت و راغلی وی آرو آفیس لی آگا اپلود سوی لموز سر تتانگلیل یا ناجایز وسوله پا دا ایوی زیلی کی وسوله سی چو روز یه وزن داوی هم دا یوی زیلی بیاز دا خلق شکریه دا کوم سی دا خلق مال راغل ویل دا زمور زیلی پر حق سی کم دا کلوی دلی دا لی زمور دا زیلی پر نامه کم دا اندلی سوی دا امیر تاریخ کتران زوی راغی امیر جانزیب کتران ویل سی زا پا هر کانونی جنگ کی لطاس را ولیاریم ستا بی وینا ما روڈ بند کردی دی نن زمون احتجاجم شروع دی زمون سکم زوانانو زوان تبکاولا یا سکم خلقو اما تا اوٹ را کئی لدوگو علاوه سکم مسخیل قوم دی لولی موریز راسی پا دیر زیاد جذبات کیو پا دیر زیاد غصه کیو ما سی دا دویو دا سرکار حالات سراویل دی سی پردازی باندی سراوه دریدل سی زموش پر کسانو باندی مشینان ونی ول ورم ورس نو ما داوویل سی خدا نخستا خدا نخستا نن خلق پا دیر جذبات را سره دی سی سبا پا یو دو پا نس کورو کی زما للا سویر وی کوم خوما نملامتی کوم خویای مجد کومیاتو دا غیرت پر نامک یو مرو کسل مرو کزل مرو مجد در سرائیو خو بیا هم که یو دایسی نقصان سوی وی ما بخبل زان ملامتاوی سی خدا نخواستا خدا نخواستا گرد زون ددا کور ددا خاندان بدوا پا ما پسیده سی کتا موی او تا دا کل کتا موی ویلی ستایس نن جگره وکوی جنگ وکوی زمور لکور بدا نقصان نواتی دوم سیزه پارن مسخیه لراوری سیدم دلتا زمور ملگور را تاوویل سی پرکنگری کم خلق مجد درول یا کم خلق دریدل شوزو بلا اسپر تکی بدوای به وکل استایس و موشتا دا تکلیف جوړ کړی دی موش با احتجاجم کو موش با قانونی لیارم خبلو خو هاگا رنگ بنور کو خدا نخواستا سی وچ کلک با موش دا قومیت رنگ رو کو با وجه دا دی کنن لموش سر زیادتی روان دا بد روان دی دا لپر پاکستان سر روان دی لپر پاتی سر روان دی که اکر دا یو کنجیدیت دا سر مجلس وای تایس یکین وکاس توی قسم پا خدای کتر تایس دا مجلس ترا رسیده لیوه کده یو خاندانی مجلس توی تایس یکین وکاس توی سیزما بی وینا با دا خاندان ارسرا معلومه کرده ولم کده قوم مجلس توی بیا یکین وکاس توی لکه کم غیرت کم جذبات سی تایس و مال تا و دا خلق تا و دا دنیا تا ارشکاره کرده دی بیا بزما و زما دا خاندان دا وینا زورت نوی پیرسوی غیرت و احمد ومسخیل قوم تا خدای دیر زیاد رو کرده دی دا خلق بلاغ قوم سر دره دلی و خو مجلس دا چیم دا سیاست دی دا پارتیانو دی دا عمران خانو دا نواز شریف مجلس دی و مشتا قانون لیار را کرده دا پا پر پاکستان کی که یو قوم در دلی دی توپک را کسته دی خوزنن پو تایست دا سوال کوم ستایست توپک را واقع که یو کندیدیت بل کندیدیت پا پاکستان کی وستلی دی زب اگر سر دا احمد وکم سیزه با دا کندیدیت مردم خدا مجلسونه تر توپک تر دی لموز سر غلاسه ویده موز با کانونن جنگ کهو احمد با کهو ستایس کمیتی جوڑ کل ستایس لکمیتی سر با پا مشورایو سی حاغ زای راغی سی ستایس و موز تا
ضرورت وي د روډ د بندېدلو د غال د جنگ د زبه په خپل تایست دا وایم چې موږ پر وسل مجلس کار دی کټېله یې مخکړه د پښتو شعر دی یای زور هسې پیغور سي چې احساس ورسره مل نه وي زور هسې پیغور سي چې احساس ورسره مل نه وي ورکه هغه شمال سه چې تیاره وي او دای بل نه وي هغه زور به موږ نه کوو په خپل زور کې سبا دا نور قومونه دا نور دنیا و موږ ته دا ویایي چې بې ځایه د زور وکوئ اوس ته په ځان څه یوړه ده دا ټیم که له موږ سره څه سوي دي سرکار کړي دي سرکار بیا و موږ ته لیرې راکړي دي الیکشن کمیشن آف پاکستان دی درخواست دی هر څه ښکاره دي که له موږ دا 350,000 اوټه ګرځېدلی وای نن به شاید زه له تاسې سره نه ولم زه به په خپله په یوه جګړه کې ولم زموږ اوټ و موږ ته میلاو شوی دی ناجایزه که سوې ده و بل ته یې وروره تر موږ 800,000 پرچۍ زیاتې ورکړي دي د سرکار په لاس کې زر پرچۍ څه کوي 100,000 پرچۍ نورې نشته چې په دا بیټین کې بیا واچوي بیا څه ورسره کوي اوس خو بیا معلوم دي چې پر کوم کوم ځای ناجایزه سوې ده له دا پرچیانو علاوه دوم نوټیفیکیشن بیا د سرکار په لاس کې دي هغه یې ایستلی دي اوس کې دراوی بیا د سرکار په لاس کې دي و موږ ته یې لار راکړې ده موږ به یې په دروو علم خان خو زما ملګری دی دا نور ملګری دي چې څه ستای سي جذبات ما ته ستای سي د جذباتو احساس هم ستا درک هم ستا ستای سي پریشانه یاست شاید زه به تر تاسې یو دوې ګوتې زیات پریشانه یم او هم ډېر غټ اوټ راکړی دی که ما ګټلې ده که ما نه ده ګټلې 350,000 خلکو پر ما بروسه کړې ده و ما ته خپل امانت راکړی دی غریب علاقه دي غریب علاقې دي د دغو 350,000 خلکو به دا سوچ فکر وي چې که خدای دای کامیابه کوي زموږ به یو مشکل په دا سړي باندې حل شي پر ما خو احسان کړی دي پر ما خو یې منت کړی دي زما پر پاټۍ په ډېر غټ قرباني راکړې ده دا خلکو پر ما هم د داسې قدر ستا احساس ستا که هغه ځای راغی که خدای کول ستاسې په سترګې نشي په راکښته 15 کاله په دا کوټه کې ما تر کړي دي په اسمبلۍ کې ما تر کړي دي که وایو مسخیل ته په دا پربلوچستان کې چا دا ګای وکړي چې ستاسې کنډیډیټ پر یو ځای کمزوري وکړه ستاسې کنډیډیټ یو ځای د غریبۍ وکړه ستاسې کنډیډیټ یو ځای خرڅ وي تر دا له مخه هم ډېر امتحامونه راغل تر دا له مخه هم ډېر اوټونه راغل تر دا له مخه هم موږ ډېر مشکلات ته ودرېدلو خو مهرباني ده الله غوله دوه ستایس به راسره وله انشاءالله هغه ټپې به مو تر شا نه وي ایله کړی چې خلک به یایي دا کنډیډیټ دغه سړي راکامیابه کړی وي دغه قوم راکامیابه کړی وي دغه سړي پر پلاني ځي باندې پر پلاني اسمبلۍ کې یا پر پلاني مقام باندې بېغیرتي وکړه لیا یې د نس خوا وکړه لیا د پیسو لپاره خرڅ وي هغه ګی به که خدای کول تر تاسې پورې نه ده راځي پر غیرت باندې زه هم یوه سودا نه کوم اویده جنګ به له داسې مقابله به له داسې خلکو سره وي زموږ مشکلات به له داسې خلکو سره وي زموږ به چې موږ به په صبر کار اخو په سوچ په کار اخو د توپک جنګ زموږ نه دی چې موږ به د توپک جنګ کوو موږ به خپل د قانون جنګ کوو قانون هم د دوی دی عدالت هم د دوی دی هر څه دا ټیم د دوی دی و موږ ته خدای په قانون کې کامیابي راکړي له آباد به موږ بیا تاسې له راځو بیا به ودا کور ته خپل د مستقبل فیصلې سناوو کوم مسران راغلي دي هغه خودي راغلي د سوشل میډیا په تحت زه د پنجاب وایزیزانو ته هم دا یایم د دا خلکو د الله قدر وکړي دا خلک په خپلو خرڅو راغلي دي له دوو ورځو ځایه له ما سره رابطې دي چې موږ له سړیو له توپکه سره درځو حالانکه دا کارباري خلک دي دا خلک پر قومیت ولاړ دي هغو ته هم زه دا پیغام ورکوم چې هغه ځای ته اوس نه دی راغلی خدا نخواسته که هغه ځای راغی زه به پر تاسې پر دا قوم باندې دا ناره کوم دا غږ به کوم زه که ښه یم که بد یم که سیاسي یم که سردار یم په تاسې دا خلکو باندې یم د تاسې علاوه زما یو حیثیت نشته غږ به هم که خدای کوم پر تاسې باندې کوم په اخر کې دلته د علاقې قدرمن خلک راغلي دي مصران راغلي دي ملک صاحب مجلس وکړي زما د مسخیل تر ناستې یا د لورلای تر ناستې چې زه پر مخ
له وکیلانو سره یا له خپل پارټي سره هغه مشوره وکم هغه قدم واخم چې دا زموږ غلا دا زموږ حق بیرته خدای ته موږ راورسی ته د خلکو پورې راورسی په اخر کې زه ستاسې د ګردو ډېره زیاته شکریا ادا کوم دا مشرانو که کمیټۍ جوړوله پر کمیټۍ زما له طرفه یو انکار نشته دوی د خپله کمیټۍ جوړه کړي له دا کمیټۍ سره به زه په رابطه کې یم هر سړي ته خو زه بیا حالات نشم بیانولی چې په سرکار کې موږ ته کومه ځي کوشش کړی دي زه به ته دا کمیټۍ خپل پیغام ورسوم د دا علاقې د خلکو که کم داسې مشوره یا داسې ترتیب یو ګای وي ته دا کمیټۍ به ور رسوي موږ به سره په رابطه کې یو انشاءالله انشاءالله امید دا دی چې کامیابي به زموږ استاس وي درې پنځوس زره عوام اوټ راکړی دی دوه راته کړې ده او بله خواته شل دولس زره زموږ هغه سړي اوټ اخیستی دی چې نن دا یایي زه کامیاب یم نو موږ دا یایو چې کامیابي به هم زموږ وي که خدای کول موږ به خپله منډه ترنډه هم کوو که داسې ځای راغی ستاسې په مشوره باندې به خدای کول هغه قدم هم بیا اخو په اخر کې بیا دلته مصران راغلی دي د ضلع موسی خیل له هره کونجه ځوانان راغلي دي زه ستاسې د ګردو اوټ هم ډېره زیاته شکریا ادا کوم مختلفو پارټیانې راغلي دي لکه وایس چیرمین چې مجلس وکړي خلکو یې مت راسره کړی دي زه د دا ګردو ډېره شکریا ادا کوم مهرباني.